تاسلام مبارک راکوم انشاء الله ربنا لسم تاریخ انشاء الله دا ټیم تاسو د فتح جشن مناوي انشاء الله زمانہ مخ کے خبرو شے غم مشران خبری کی تہو امیدوار و خبری کی لو پشری کو امیدوار و خبری کی رائنداد خان ناس کے زم مشر دے ابھی بتا سر خبری کی زب کوشش کو ما دے زیاد ٹائم کا سوال ہاں ہاں کاٹا خبری مکوئے چند تو خبرو کی ننا محکمہ الیکشن شوی دی अब दे बोल के बट कस बताए ना अक्सर पहाड़ ड्रेम का इलेक्शन ही हो पर मख के इलेक्शनों के कदम जरा अगले ना और शामली ना अगले दिन थे वाले इंतजार से शामली चौक में भी है जमाना मख की जमाया रोड तकलीफों को मुर्तजा से अगले और हजारे ने दिन थे तकलीफों को तासु वादे ना मख की दा हजारे से दिन थे पल कंपेन की नहीं भी दे दिल की تاسو دې کمپین کې د پېښور نه خلک راځي د بل ځین راځي دا ولې راځي ظلم خلاف ظلم روا دي او موږ څه شي دلته راوړي یو تاسو زمانه مخکې چې څنګه خبرې شوې چې په دې ټول ملک کې د ځوانۍ مو کال نه او زما ستاپ دې صبح کې د تیر اتو کال نه کوم ظلم روان دی दागे खिलाफ मंगरा गुर्शनी और जुलम द चा सर रवान ने जुलम द गरीब सर रवान जुलम द चा सर रवान ने के कम सड़े दिल के बार दियाड़ी पे जुलम द चा सर रवान ने के कम सड़े मुलाजिम ने जुलम द चा सर रवान ने के कम सड़े दिल की दुकानदारी पे जुलम दाग चा सर रवान दे चे दे कम सड़ी पे प्यारी निष्ठी जेदा दुन निष्ठी एक पल दे इज्जत जन में दे रहा दा खल को सर रवान दे और तो किस शकल के रवान दे ता उस तक दिमाग दे आप जे की तकलीफ का चे दे नन्न द्रे का नमक के ता बो दे उड़ो त्रोड़ पचवा बसता और नन्हे पचवा खले दे नन्न द्रे का नमक के ताबा इचिने किलो पचवा कस्ता नने पचवा खले ददन न द्रे का लमख के ताबा गोली पचवा कस्ता नने पचवा खले ददन न द्रे का लमख के ताबा दाल पचवा कस्ता नने पचवा खले ददन न द्रे का लमख के ताह पर मरीज ने दवाई पचवा कस्ता और नने पचवा खले ददन न द्रे का लमख के ताह सब्जी पचवा कस्ता और नने पचवा खले तो कसे देते वलाड़े कदल ते तास ते दा खलक ते क्रून की उलार दी दल ते के उम्मीदवारान दी दल ते कदा पेंसिल खटक ते कदा त्रोड़ा दोड़ो पिंजल सवनक वो पिंजल जरा शिर पर इस खटक के ब्यामा गस्ते कदा चीनी बसल लो पैना पर पिंजल जरा किलो शी मैं ब्याम पर उस खटक आगस्ते कदा दवायानी पिंजल सौ परसेंट ना जर पर्सन सर राणी शीन ध्यान दा पर उस खत के अवस्थे से होता सोने से अवस्था हर से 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 सखरे या हर से से के या हर से से के या दी पूरी परुचा खबर कहल यो मर दिल के आसान ने जे मर गिन गान कर ले पक्का पनम टेक्स ते पक्का वरम टेक्स ते मर गिन गान ने मर जन प्रे अमर के इलम गान का ले पावे टेक्स अरोजाना नवे नवे लगे जमाद खबर मकसद सारे जो मंग के नंद तिरागले उदते इलेक्शन ने तासे पे टोल मल के उगर गए खसूसन नौं पदी सुबह के खलक लासुन मरोड़ी खलक वही जिरे दी चोबाड़ी वाला अब तक का लमंग के दरोग वेल दी او په دروغه زمونږ نه وټه غسته سول چا ور کړې ده اڅه دا پښتانم زمونږ د کشوي زه که خلک یې اړون سره یو ځل په موګی دان دي د په نورمال کې غلی مو کال نه فاتو او زما ستا په دې صبح کې اته کال نه لري
سلام علیکم دو ما ته بلک ټیم پکې مې نه زیات ټیم نه لم بلک ټیم کې ډېر خبرې شي چې تاسو ستړي نه شئ ستړي ځان هم نه دو وای چې ستړي نه شئ کله ستړي کېږي نه زه به په ټیم کې نه ګرځم ټیم کې مقصد دې خبرې دا چې څنګه دلته راغلي یو خلک لا سنم روړي په ټول ملک کې چې خوله دې مقره ودی چې کم درو مونږه عمران او دا غد کرایا دې کټوانو ویلي نو مونږ له خوله مقره ودی دا دې ورته روانې مونږ سره ظلم وکړو چې دا څوباره روانو چې دې مونږ دې امنځ په وو سڑی ماسا دادا سکڑیو کلاس کے برسوں دے جواب طور او سردام ہوئی چھ دے پلان کی سڑی دے سردادا بات کڑیو نو کلاس کے برس جواب طور کر دتا ہے ٹوڑی سوئی پختانوں خدے دے نمبر راولی چھ دا چوباڑے راولو دے دے سڑی ہو او اس کا منگ راگلی زمان تک دیروں ستاس و پلاس کی دے دی حلقی دا خلق پلاس کی دے دا 22 کروڑ پاکستانیانو تک اور زدہ غیر منچال تیزو منتا خلق ہوئی پنجابیان منتا ہوئی منتا سندیان ہوئی منتا بلوچیان ہوئی چھے پختانا ہو دے دا شعور والا خلق دے پختانا ہو دے کوئی دن کے خلق دے پختانا ہو دے جرگو مارکو خلق دے پختانہ خود اجری جماعت خلق دے پختانہ خود استار خلق دے پختانہ خود ککی گینا پختانہ پا خوابت کی تمیز کولے شی دی پختانہ والے دو زلہ بلی چوباڑی مہر اللہ رو زو تسے ہم بجوار کے زو پختانہ دے ہوئی جب خلق دے دا پختانہ مسائل دیر زیاد دی کہ اتکا لے سرے درو ہوئے اتکا لے او سارا ما خان درو دا اکثر زوے ما زمانگا پکڑی کی او سڑے ہو زان لے پارٹی جوڑا کرو ہر زید با تقبل منشور بھائی بھائی آنا باغا گا منشور چھ نکلے بھائی کسی شے ہو چاہ تا بھائی وی کہ چاہ زمکے نشتی زمکہ بھار بھو چاہ کور نشتی کور بھار بھو چاہ میخہ نشتی میخہ بھار بھو چاہ غویان نشتی پل بھو غویان بھار بھو اپا آخیرہ کی بھائی چاہو آدھے نشتی تنکا جی نہیں بھار بھار تو خلق کو بھائی دیدی صدر سے خوڑے خمنشور دے تک تشد عمران آگلو بماتا آغا عمرانم چلے وقتی آغا بچے تاستا وی پاکستانیا نو آو رہے چھ بجلی گرانی گی نو پوشے وزیر اعظم خلق چھ گیس گرانی گی نو پوشے وزیر اعظم خلق چھے پیٹرول گرانی گی نو پوشے وزیر اعظم خلق چھے چینی گرانی گی نو پوشے وزیر اعظم خلق چھے اوڑا گرانی گی نو پوشے وزیر اعظم خلق کنن زدائیں چھے دا عمران غل دے میں زبد آغلا خبرے تائید کو زکر چھے دا آغم بار بار دوستوئے آتا زخوک ہوئے رشتیا ننم پدے کوپڑے کی چاہ دماغ نشتے سے خلق ننم شتے دا چوباڑے کو گئے ہیں ازمان نے پختانو پاوک کے خصوصاً لالکان چی دوارو چی تکتل نہیں چی چوباڑی لاتنے چو دا چوباڑے چی چاہ پوگو دو کا مہر لگاون لے دا سی ایسے خلق پکی ممبران شیدی کہ آگا یو پکی زمین طرف دے ممبر راگل لے آگا دے ٹرانسفرمر تک ٹس پارم ہوئے چوباڑے پھولاو خلقوں لوگوں پھر کلے دے تو دی خلقوں زیم دا سوچو کہ جی زمان دا مسائلو حل لے لے یو کروڑا ہوئی نو کریانی اور کمتا سے نفر چورا کر چوئی دلدر کر دی پنجو سنکا بھی کورنا جو لم پنجو سنکا
بل ته څو جوړ کړی دی او څه خبره چې ورته کوي چې څو څو کتره پاتی ته دې تاسو کوي چې الکه وړ دي ګران کړ پېټرول دې ګران کړ د وای دي ګران کړ بل څه دې ګران کړ دا ولی وي دا غدي چې نواز شریف چې او زبردار چې غدي درې کال وروسته وي ازما ستا په صبح کې اته کال وروسته دا بیان نو زه کله نه کله دا وایم زه خدای مکا چې چاته پی ٹی آی والے سره بل څه خبره پاتې نشي او په دې اخره کې د عمران خان د پیدایش چې دی خدای مکه دا نواز شریف صاحب زرداری صاحب له خپل څه خبره به اوس سره دا دا خبره ما ده دا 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 اونډی می ته پوسه مقصد ته خبره ده ده چې خدای مکه بشه بند کړ خدای متا کتی چوبای خدای متا کپتی چوبای منی پیتا سو مہر لگا تو آل خلق لے چھ منزو دا گئی سب نہیں تا چھ منزو تو آل تا بے مقصر جواب نشتی چھ پختانے سیدھے سادہ خلق دے بے مقصر نشتی دا جواب مقصر دا جواب نشتی چې پښتانه ما شعور خلک له خابت کې تمیز کولې شي زکه خو تاسو درې کال وکړل بلکې وو کال په دې صبح کې وکړل چې څه حالات یې سره وکړم دې ته ورسولې د بیا موږ سره دلیل نشته خدای مکه چې اته به موږ کوستر کی او دا د پښتنو سترګې چې ته ول چې دې ستاسو د حال کې کار دې ستاسو باندې دی هغه ځکه چې ما تقریر کاو دلته نن هغه ګرځي هغه فټک سي ګرځي او هغه زوی ګرځي او بل ګرځي تاسو په سیمن تلی فودو نه کوي او ستاسو څه کار په کار دي شه راو ستاسو څه مسله چې نه حل کوي دا سي ته وي ګرځي نن سبا دبا خلکو ته وي زه سره مو ادا کوم تاسو په ځل نه وای بای دې ته وای کدا فټک دې ته فون کوي دا زوی کی واره کی بل برګره کی بل څوک جنټي ته وایرو رسول او درا کو مال چینیا غره تراول درې کاله مخته جو وای زه دل او درا کو خو مال وڑا هویا غره تراول کوم چې درې کاله مخته زه دل او درا کو خو مال بجلی او کیسا غره تراول کوم چې درې کاله مخته او په کار غره دې دل راوستل تا تا کول هم پیدا غوې کوفته بجلی بور تاسو به دا ولې آغا پتن درو لگاوا خو کتگا ریٹ لے راوست ادی انیس تے مخ کے دل راوست استاسی دے بخلے قسم کے بل چالو ہوگا پی پی ای کبھی وقت خو کنیشی راوست ادا بوچ پتا سگی نو پی ادی استاسی دے بخلے قسم کے یو اوٹو لگا خان آوائے زکر زیم زکر تزیم جو دزان سرخو کو زان سرخو خپل دی جیب سر خو کو دی پار دی کتاب آزار دی دی دکان تا چه مطلب دری کالا مخ کتنی 2000 روپے دوڑی پاگی چه ملاوی دلا من پی چه ملاوی دی نزان سر خو خوان سر خو نزان سر خو کئی کتا سے چر تا خودے مکا پا دی انیس تاریخ پا دی چوبانی مہرو لگاو آغا لے ونے چه کتا ناس دی جنو میں عمران لے آغا بوئی چه دا قوم خو ما سر دے رازه ده پینزل سو ده تروڑا پا دریزه را کهو پسی دو پا دیچه کار نشکی رازه ده چینی کیلو ده سو نو پا دو سوا را رازه ده بجنه ده یونیت پی بایس تر سو لیش پا گونا رازه ده بی پنزو سلا رازه ده گیس پی نور گران کا زکای دیخ ده خلق ماسر اولاد لی دو پا دیاغا تنور کی ده من بینگایی پا دی تنور کی یوازی تاسو نسو زی ده بایس گروڑ پر فل واغا بائیس کروڑ با خیری تاس کسی کہ پی کے تریاسا ڈالتا بکی دی خلقو لہ خدای مقاور کلی وا او دی خلقو غلط پیسہ لاؤ نا خدای مکہ چاہا خلق تاس کا خیری کیا من طول بائی تکو بول لیکن با من طول دا گرانی برازی من طول سر بدا سو لگتی او زیال اللہ نا مثال لکو ما بدا رضی پر یہ سن کے الیکشن شیدے پیپلز پارٹی کا پلے دے تاس تو پتہ ہی پنجاب کی وہ سلیکشن ہی دعا
زته اوس نیم ان شاء الله ټولو مسیحي کټی ان شاء الله تاسو زمون په صبح کې دا یو الیکشن دی خدای مکا کدا دې بل طرف ته لاړ نو منبا خلق سر مې لاوي دې نه سوړ اچھا آپ انتظام کر رہے دا ثابت ہے کہ پختانہ عزت ور کولو منم پی گئی خو عزت دا غستلو منم پوئی گئی چوک چوک اس پکو گوری نو اغلان دیم را غرزو دے انشاءاللہ با یقین دے پا یکم تعداد چوٹے نتا زناس سے نتا سوال انشاءاللہ پا دیم اللہ سب تارف بنے صحیح فیصلہ کو انشاءاللہ خود دے دا پارا سوال تاسو په نولسم تاریخ پتا سو کوم څو کلاس نه ټپوي پتا سو دځی نه کوي تاسو څو پردا باد نه وي دل تر نیګانو خبره ده په نه چوب تاسو را پاتې چلو پینځو ورځې او څنګه چې تبلیغیانو نه په جمعات کې بیانو کی بیان هو رته دی دا پی ٹی آئی والا نه وي مونږ خو جمعات ته ها آگا سڑے اس طرح سے مندر